बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम आई एम गनी खान पुख्त एकेडमी ته طرفه یو نی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم مرګورو زبانن تاسو لخم چې تاسو با اډوب فوټوشاپ CS8 څنګه ډاونلوډ کوئ او ډاونلوډینګ نه پس به څنګه انسټال کوئ اډوب فوټوشاپ CS8 دا یو میډل ایسٹ ورژن دی په دې کې پښتو لیکای کیږي ډیزاین پکې جوړیږي هغه به تاسو لا ان شاء الله بل ویډیو کې خیم چې تاسو به څنګه په اډوب فوټوشاپ کې پوئټری ډیزاین کوئ د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکویسټ دی که چېرې تاسو زما چینل نه وي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ راځئ چې ویډیو شروع کړو ټول نه مخکې به چې دی لومړنی مونږ به چې دی خپل براوزر چې دی اوپن کړو چې براوزر اوپن کړو اینه پس پچې دی ګوګل اوپن کو چې ګوګل اوپن کو اینه پس پچې سرچ کې دلته موږ ورکو آی بیا سپیس ورکړئ بیا به ګیټ ورکړئ GET بیا به سپیس ورکړئ اینه پس ورکړئ INTO بیا به سپیس ورکړئ اینه پس ورکړئ PC او سرچ وکړئ چې سرچ کې دلته کې ما سره مختلف لینکس راشي تاسو به چې دلته کې په لومړني لینک باندې کلیک کړئ I get into the PC download free wizard apps دلته کې به تاسو دې په دې باندې کلیک کړئ چې په آی کلیک کړئ آی نه پس چې دې تاسو دلته کې چې سرچ باندې کلیک کړئ او اډوب فوټوشاپ په تاسو دلته کې ورکړئ اډوب PHOTOSHOP CS8 او اینه پس چې په ګو کلیک کړئ یا به انټر باندې کلیک کړئ چې انټر باندې کلیک کړئ دلته کې به چې ما سره مختلف چې دی فوټوشاپ دلته کې ما سره چې راشي تاسو به چې دی لکه په دې باندې کلیک کړئ اډوب فوټوشاپ CS8 فری ډاونلوډ په دې به تاسو چې دی کلیک کړئ چې په آی کلیک کړئ اینه پس پچې دلته کې ما سره چې دی د دې فوټوشاپ چې دی فیوچر چې دی هغه مال دلته کې دی شو کوي چې دی دا کیږي په دې فوټوشاپ کې اینه پس پچې دلته کې مال چې دی ټیکنیکل سیټ اپ ډیټیل دی ماته خی او اینه پس پچې سیستم ریکوایرمنٹ فور اډوب فوټوشاپ CS8 نو هغه کې ما سره د اپریټینګ سیستم ونډو 10 8 7 8 9 10 او میموري 2 GB هارد ډیسک سپیس 200 MB او اینه پسې پروسیسر چې موږ سره انټل ډوال کور ماته د کې سیستم ریکوایرمنٹ غواړي اینه پس پچې دلته کې ما سره چې لیکلي وي چې خطه هاو ټو انسټال سافټویر دیس او اینه پس خطه ما سره لیکلي وي چې ډاونلوډ فل سیټ اپ تاسو به چې په ډاونلوډ په دې باندې به کلیک کړئ چې په هغې باندې کلیک کړئ اینه پس چې دلته کې ما سره دا دی لوډینګ کېږي دلته ما سره چې دی دلته به لږ ټایم علي ډاونلوډ کېږي دا دی ما سره چې دی ډاونلوډینګ چې دی هغه سټارټ شو لکه به چې ما سره د لږ ټایم علي ډاونلوډ کېدو کې دلته کې چې دا ما سره چې اډوب فوټوشاپ چې ډاونلوډ ته به راشو دلته کې چې ما سره دا دی اډوب فوټوشاپ چې هغه ډاونلوډ کېږي دا وګوره ما سره چې 101 MB چې دی هغه ډاونلوډ شو اینه او دا ما سره ټوټل چې دی 151 MB دی دا دی ما سره چې دی اډوب فوټوشاپ چې دی هغه ډاونلوډ شو اینه پس چې دی تاسو
شو ان فولډر باندې کلیک کړئ نه بس پسې دلته کې ما سره دی د دې سیټ اپ دا دی په دې بچی دی دا به ما سره وینرار کی وي تاسو بچی دی اوپن کړئ چې اوپن کړئ دلته کې به ما سره چې دی پاسورډ غواړي انټر پاسورډ تاسو په ورکړئ 1 2 3 پاسورډ او اوکے باندې به کلیک کړئ چې په اوکے باندې کلیک کړئ دلته کې به چې دی ما سره لیکلی شوي وي ټاپ فوټوشاپ په دې به تاسو کلیک کړئ نه پس به چې دی تاسو دلته کې راشئ سیټ اپ ای ایکس ای تاسو به چې دی په دې باندې کلیک کړئ دلته به موږ سره ټایم والي نه پس به چې دی ما سره د دې سیټ اپ چې دی اوپن شي بیا به تاسو چې دی په نیکسټ باندې کلیک کړئ دلته کې به چې تاسو لینګویج سلیکټ کړئ نه پس به بیا په نیکسټ باندې کلیک کړئ نه پس به چې دی تاسو بیا ایکسپټ باندې کلیک کړئ او نه پس به چې تاسو بیا په دوباره په یس باندې کلیک کړئ په یس کلیک کړئ دلته کې به ما سره چې دی کلیک ټایپ اف سیټ اپ یو پریفر نو تاسو به چې دلته کې په ټیپیکل سلیکټ کړئ نیکسټ باندې به کلیک کړئ نه پس به دوباره نیکسټ باندې کلیک کړئ بیا په نیکسټ باندې کلیک کړئ دلته کې چې ما سره اډوب فوټوشاپ چې دا دی انسټالینګ چې دی سٹارټ شو انسټالیږي ما سره دا دی دلته کې به لږ ټایم دی علي انسټالیدو کې دا دی ما سره چې دی انسټالینګ وشو فینش شو نه پس پسې دلته کې مالا چې دی دا په دې په باره کې به مالا لغونتې هدایات راکول چې دې کې څه کېږي چې تاسو کټ کړئ او کلوز به کړئ او دلته په وینډو په نشان به کلیک کړئ نه پس پسې تاسو ایپس باندې کلیک کړئ او دلته کې اډوب فوټوشاپ سی ایس تعلیمات سره دا به اوپن کو دلته کې به چې دی ما سره لغون لوډینګ کېږي فوټوشاپ اوپن کېدو کې دا وګورئ ما سره چې دی اډوب فوټوشاپ سی ایس 8 چې اوپن شو دا یو وړه شانتي ویډیو ما وی چې تاسو سره شیر کړم که خوښه شي مو وي لایک کړئ شیر کړئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ د ویډیو باره کې مو سره وي مالې په کامنټ کې راکړئ ډېره مننه تھینکس فار واچینګ